وخت په بیا بیا هغه انسان وجو او ما چې به په چا پسې خپل ځان وجو. وخت په بیا بیا هغه انسان وجو ما چې به په چا پسې خپل ځان وجو. او هلته یو مین به خوشحالۍ وجو. هلته یو مین به خوشحالۍ وجو، دلته بل مین پسې خفګان وجو. او هغه شونډې وچې غم خوړلي دي. هغه شونډې وچې غم خوړلي دي او خلک چې ځوړند په پیزوان وجو. او جان ته او جانان ته په سجده بشوم. جان ته او جانان ته په سجده بشوم، کله کله ما به هم شیطان وجو. او سترګې زما سترګو ته به یې مړاوې کړې. سترګې زما سترګو ته به یې مړاوې کړې، زړه به یې راله سم په جي قربان وجو. او شنه چې د خندا نه په باران کې تله. شنه چې د خندا نه په باران کې تله، او دا ځلې د سیل مټول جهان وجو. او ته عثمان خیالي به په لاس نه راتلې. ته عثمان خیالي به په لاس نه راتلې، ځکه مې په خپل ارمان وجو. او وخت په بیا بیا هغه انسان وجو، ما چې به په چا پسې خپل ځان وجو. او هغه شونډې وچې غم خوړلي دي. خلک چې ځوړند په پیزوان وجو. او جان ته او جانان ته په سجده بشوم، کله کله ما به هم شیطان وجو. او سترګې زما سترګو ته به یې مړاوې کړې. سترګې زما سترګو ته به یې مړاوې کړې، زړه به یې راله سم په جي قربان وجو. او شنه چې د خندا نه په باران کې تله، دا ځلې د سیل مټول جهان وجو. او هلته یو مین به خوشحالۍ وجو، دلته بل مین پسې خفګان وجو. او ته عثمان خیالي له په لاس رانغلې، ځکه مې په خپل ارمان وجو. او دا یو بل غزل دی چې لکه د ساز د شور او تره ګرځې. لکه د ساز د سوز او تره ګرځې، زما په ذهن کې سندره ګرځې. لکه د ساز د شور او تره ګرځې، زما په ذهن کې سندره ګرځې. او په یارانه کې مې په دې پوهه که، په یارانه کې مې په دې پوهه که، رانه خفه په څه خبره ګرځې. او د ملکڼ هوا یې زلفې چیړي. د ملکڼ هوا یې زلفې چیړي، د ملکڼ هوا دې زلفې چیړي. ته لیونۍ لکه کوتره ګرځې، او چرته کې به راشې په لاس. چرته خو به راشې په لاس، څو به مې پټه د نظره ګرځې. او ید سپوږمۍ په شانتې ښکلې جینۍ، ګرمه په مینه کې د نوره ګرځې. او د رقیبانو د لګانو سره، د رقیبانو د لګانو سره، او زما د قصده ناسپروره ګرځې. او درپسې څومره خلکو ځان ووجو، درپسې څومره خلکو ځان ووجو. ته دې د ځانه ناخبره ګرځې. عثمان خیالي به څنګه خوشحاله شمه، خفه چې ته دلبره ګرځې. او لکه د ساز د شور او تره ګرځې، او زما په ذهن کې سندره ګرځې. او په یارانه کې مې په دې پوهه که، رانه خفه په څه خبره ګرځې.